بسم الله الرحمن الرحیم نن زمغه لیکچر در 9th class د فزکس د پارې او نن به موږ د ټاپک کو پاسکل پرنسپل د پاسکل پرنسپل سټېټمن تاسو دلاسي بیانولې شي چې ان ایکسټرنل پریشر اپلایډ ټو ان انکلوزد فلوډ از ټرانسمټډ ان چینجډ ټو ایوري پوینټ ودن د لیکوډ اور ودن د فلوډ فلوډ د ګیسز اور د لیکوډ دونو د پاري استعمال ديشي چې لېکړي هغه ته موږ فلوډ ویل شو که او که ګیس یې هغه ته موږ فلوډ ویل کېږي نو د لتا په ډیفينيشن کې تاسو فلوډ لفظ استعمالوي په دې ډیفينيشن کې یو د وړه ټرمس د استعمال شو چې هغه په دې کې لازمی دي یو دا چې کم پريشر مونږ یې پلی کوي هغه با اکسترنل پريشر مونږ په د بهر نه پريشر پلی کوي فاسبانی په یو فلوډ بانی فلوډ با زم سرا په یو کلوزډ کنټینر کې په ان کلوزډ مطلب دا فلوډ با ان کلوزډ بڼ بای د دینه با د فلوډ د وټلو د غنی د صداسي لا ربه نه چې په هغه باني فلوډ د دینه بهر ځای کیږي ځکه چې دابس سره پريشر بیا په هغه پوینت باني ځای کېدې شي ا فرګزامپل کتاسو سیرنج واخلې ا سیرنج کې تاسو فلوډ واټر و غیره څخه شيزه وغسته دي او دی پيستن تاسو زور ور کوي مطلب پریشر دلتا پدې باندې کريټ کوي نو دا پریشر پدې کنټینر کې چې دا سرنج ده پدې کې هر طرف ته اېکوئلي دا ترانسمټ کیږي وشه دا پریشر دی زه تا هم ترانسمټ کیږي نو دلته فلوډ د دینا بهر طرف ته بداسي او زی خو چې دلته کم پریشر منګي پلیټون او هغه دلته زای کیږي ځکه چې رینه فلوډ بهر ته وتیشي نو د دیوچنا پدې کې دا لفظ استعمال کړی چې ان انکلوزډ فلو مطلب چې دا فلو بالکل انکلوزډ یا د دې نه فلو بهر ته نه وځي نور شي کم پریشر دلته موږ ورکون او غوډل ته ترانسټ کیږي دا خبره په دې کې هم پوسيبل او خو اگر پریشر دلته زای کیږي نو د دې وجې نه نور زګونو ته پریشر پاتې نشي بل پکې دا خبره کړيده چې ترانسमिटेड انچنج مطلب دا چې د چنج کیږي چې څومره پريشر دلته مونږ ورکو هغه هم پريشر هر پوائنټ ته په لیکوډ کې دنه هر پوائنټ ته هم هغه پريشر ترانسمټ کیږي نو دا یو دوه درې خبرې پدې کې لازمی دي چې یو دا چې لیکوډ یا فلوډ د بونګه په انکلوزډ کنټینر کې اغستې ا پریشر بدیتہ ایکسترنلی د بهر نه بدیتہ پریشر پرووائیڈ کیږي د بهر نه مطلب دا دی چې کله مونږ لیکویډ په سکنټینر کې وایو نو دا دی خپل پریشر د دی هایټ فوق باندې هم پریشر دی د دی هایټ فوق باندې هم د دی پریشر دی چې هغه مونږ پریشر په اچ رو جی سرا معلومه ولې شو مطلب په دې کې چې فارسک په دې پوینت باندې دلته ز پريشر معلوم نو د دې را پاس چې د وبو د سمره هایټ د هایټ د دې لیکو ډنسټي اور سره د جی ویلیو نو دا دروانه څنګه ملټپلای کونه په دې پوینت مونتا پريشر معلوم نو دا د خپل انټرنل پريشر دې اکسترنل پريشر داري چې مونږه د تا د بهر نه پس زریاباني د پيستون په زریاباني प्रेशर प्रोवाइड को, पढ़ेबानी एक्सार्क को। द पास्कल प्रिंसिपल यूसो एप्लीकेशंस दी। चे पहाड़े के हाइड्रॉलिक ब्रेक, हाइड्रॉलिक प्रेस, उदाहरण हाइड्रॉलिक लेफ्ट, द द्रेप प्रिंस, द गधी एप्लीकेशन दी। hydraulic lift da gado uchatawal pa service station ki ta subanidi da zabn sara da hydraulic lift pa zariya bani possible jo smra ghat weight aga pa mamuli wanta ke force sara uchatawal shi da hydraulic lift tariqi kar da sidai دې کې دوا پیستن لګیدلې یو د لارجر سیکشنل کراس سیکشنل ایریا مطلب د دېرا کولاوتیه زیاتې یو د پیستن دې یو دلته د پیستن دې چې د دېدا کراس سیکشنل ایریا کمي مطلب د دېدا کولاوتیه دا زموږ سره کمې په د دونه د یوټیوب پر ذریبه باندې د یو بل سره کنيکټي او په دې ټیوک کې فلوډ ارتلیشوي عام تور په دې کې داسې تیل اچوي چې هغه کمپریس کیږي نو داسې لیکوډ بد دیره پره پر کاری فی هغه کمپریس کیږي نو د پېسټن په هم دلته زمون سره ايل دي کوم څه هایډرالیک ايل وي او دغه شاندي ټیوب کې هم دی او دلته پدې پيستن کې هم دی چې کله د دې لمونګه پریشر ورکاو مطلب پدې باندې فورس سپلای کو نو دا فورس پاور پر پا یونټ ایریا چې فورس ولګي هغه تمګه پریشر وایو پریشر زمين سره فورس پر یونټ ایریا دلته چې دې لمونګه فورس ورکاو نو دلته پریشر اکسترنل پریشر دې ته پروواید شو دا پریشر دې ترڅو ته ترانسمیټ کیږي دا غشندې ترې طرف ته ترانسمیټ کیږي او دا غشندې ترې طرف ته هم ترانسمیټ کیږي ځکه چې پاسکل لا مطابق چې كلا اکسترنل پریشر یو کنفائنډ لیکوډ ته مونږ اپلای کو نو دا په دې لیکوډ کې هر ډایرکشن ته هر پوینټ ته اېکوئلی ترانسمیټ کیږي نو کم پریشر چې دلته مونږ اپلای کو هغه دې ترې طرف ته هم رارسي دلتا دا پريشر موجوده دلتبا مونګه دا پيस्टन د ډېرې فاصله د پارا پریسکو او دلتبا چونکه د دې ايريا غټه دا زيد د کولاو دي نو دلتبا دا د لګ زيده پر وچتي نو دا خبره ذہن کې یاد ساتي چې پدې کې مونږ انرجي کريټ کوو نو چې تاسو دا وایي چې دلته هم مونږ ل کار وک او دلته مونږ له ډیر کار وکړنه دا داسې نه ده بلکې سمره ورک چې دلته کې یاو مر ورک دلته هم تاسو له درکې خو دلته ډیره فاصله له پاره او دلته د لګي فاصله له پاره دلته لګ فورس د ډیر فاصله له پاره لګي دلته ډیر فورس لګي خو د لګي فاصله له پاره نو فورس او د ډیسټنس پراډکټ بیا مونږ ورک وایو نو ورک دلته او هلته یو شاندې مطلب انرجی په دواړه سایدونو باندې یا تقریبا یو شاند په دې کې 100 اضافه ونه شو په انرجی کې نو دلته خبره مونږه د پاسکل پرنسيپل کو چې په هلې یو اپلیکیشن زموږ سره هیدرولیک لفټ دی پر اس کا د دې ایریا زموږ سره ا1 او د دې ایریا ا2 دی دلته چې کوم فورس د لمونږه ورکو پرسکا دا فورس اف 1 دی او دلته چې کوم ویټ مونږ له د اوچتې کوم گاډې و غیره وزن او چتې پرسکا د دی ویټ زمونږ سره اف 2 دی واز د پاسکل لا مطابق پی 1 با زمونږ سره د پی 2 برابر دی دلته کوم پريشر دی او دلته چې کمپریشن پریشر دی نو دا دواړه پریشرز وا زمونږ سره ايكوي برابر وي پدې کې تاسو د پي 1 په ځای باندې وليکئ اف 1 اوور ا 1 او دې کې وليکئ اف 2 اوور ا 2 اوس کچري مونږه د دې اف 2 د पारा ايكويشن جوړول غواړو چې دا به زمونږ سره سمره ویټ وښته ولې شي نو اف 2 تاسو په د خپل ساید پات کې دا ا 23 دی خورا وړوي دلته دا په ډیویژن کې د ساید په مخه ملټیپلییکیشن کې لګي نو دا اف 2 با زمنه سره برابر شي اف 1 اور ا 1 ملټیپلايد باي ا 2 یا زبدلته دوباره ولیکم چې اف 2 با زمنه سره برابر شي دا a1 او د a2 د a2 د a1 پر مینز کې ریشو یو کوانټیټی پر بلبل باندې ډیویډ کول و تر ریشو چې یو شن کوانټیټیز او ډیویژن وکړو نو a2 زموږه نیومریټر کې دی a1 په ډینامینیټر کې دی ترتیب می دا ورک a2 اوور a1 او ور سره f1 په ملټیپلییکیشن کې و دي کې f1 کومه ده له یو فورس ورک او کانسٹنٹ مثال په تور 10 نیوټن زموږ سره چې د کم مشين په ذریعه باندې فورس ورک او فار ایگزامپل هغه 10 نیوټن no, دی نو د اف 2 انحصار زموږ سره په دې ریشو شوه د ایریاز د دې پيستون د دې پيستون پرمنسکي چې کم د ایریا پرمنسکي چې کمه ریشو د پدې باندې انحصار شو کچره د ریشو ویلیو زموږ سره زیاتای نو موږ په دغه فورس باندې ډېر ویټ دلته اوچته ولې شو کچری د آرې شو زمون سرکمای نو په دغه یو خاص فورس باندې مونګه لگ فورس بیا لگ ویټ دلته اوچته ولې شو فار ایگزامپل د دې د ونو پيستن سپیمنس کې ریشو 100 دا 100 ریشو مطلب دا دی چې د دې ایریا په نسبت باندې د ایریا 100 چند سیوا دا 100 تایمز زمون سر ادا زیاته دا په نسبت د دې پيستن نوچدا ا 2 اوور ا 1 دا زمسر 100 شي no, نو 100 ملٹیپلائیڈ بائے اف 1 دا زمسر 100 ملٹیپلائیڈ بائے اف 1 دا دی مطلب دا شو چې دل تک اف 2 ویټ شم پدی اوچتولې شو هاغه ویټ با د دی فورس اف 1 پر نسبت بانی څو چنده سی وای کدا زمسر 10 نیوټنی نو no, 10 ملٹیپلائیڈ بائے 100 دا بدلیت مونږ لچک مړه توچتولې شي هغه با 1000 نیوټن ویټ توچتولې شي که چرې دا یو نیوټنی نو دلته به دا 100 تایز ګریټر ویټ نو هغه با 100 نیوټن مونږه اوچتولې شي دغه شنکدا دو نیوټنی نو هغه به 2 ملټپلایډ بای 100 نو 200 نیوټن ویټ بدلیت مونږه اوچتولې شي نو دا اصول د هایډرالیک لفټ د پرهوم دی او د هایډرالیک پرېس د پرهوم چې هیدرولیک پریس کې مونږه څومره فورس په دې دو پيستن پی باندې پیدا کول غواړو نو د حقی انحصار زموږ سره په A2 اور A1 باندې دی چې A2 اور A1 زموږ سره څومره زیات دي نو مونږه دلته زیات فورس پیدا کولای شو یا زیات ویټ مونږ په دې باندې اچتولای شو د پاسکل پرنسپل یو اپلیکیشن زموږ سره په هیدرولیک بریک سیستم ته هم ا کیږي ا فار ایگزامپل دا زمنګ سره یو ټایر دی زبغت ډایگرام جوړ کوم چې تاسو تواځه حق کاری دلته پدې کې یو دوا ډیسک لګې دي لیداسه پدې یو باندې هم دلته سکرو لګېدلې په دیبل باندې هم دلتا سکرو لگے دله دلتا یو سپرینګ لگے دلې د دې دواړو واپس راوللو لپاره ا د دې پامینس کې یو پيستون ا سلندر یو د دې سلندر سره دلتا داسې یو تر بل ترپتا پيستن لګیدل دا بیا دے یوټیوب په ذریعہ باندې دلته د یو بل سلندر سره په دې کې بریک آیلی او دا دا بریک سره اٹھے چی دا ټول زمونږه دا بریکایل نه دا سلندر امډا چی دا تیوب امډا چی دا, دا, دا غشن دیتا دلته را رسیدلی دا به هر هغه حصہ د ټایل کوم چی روټیشن کې روټر والا او دا د وډه سکونه دا د بریک سیستم دی دا کم سلندر شپ ادي کې درنه دی او دا غشن دا تیوب دا ټول د بریک سیستم دی کله چې دلته پدې پیډل واني ا دا پريشر کرييشي نو دلتا د دې سره دا پيस्टन د ترپتا فور سپلاي کې په دې ليكويد باندې او دا کمپريس کولو ترپتا بوزي نو دلتا داخذ موږ سره کمپريس کېږي نو ليكويد داسې ليكويد په پکاري چې هغه کمپريس کېږي نو. نو دلتا پريشر كرييټ شي هغه پريشر ايكويلي ترانسميټ کېږي په ټول ډایرکشنز کې نو دا پريشر دلتا په دې کې داسې ترانسميټ شي دلتا داسې ترانسميټ شي دلتا دې طرف تم او دې طرف تم دا شنه هر سايټ ته دا ترانسمټ کوي د شي اوس دلتا دا دوه پيستن چ په دې کې لګي دي د دې پريشر په وجو د پيستن د دې نه داسې بار طرف ته راوځي په دې ته دا صلاحيتي چې دا موويبل پيستن زي یو طرف بل طرف ته دا راتلی شي نو دا چې کله داسې کولاوي نو دا د سکرو د ورن چي دي ته یو ساید بل ساید تلغي دي د همدا سي کولا وش ځکه چې دلته سير په دي یو سکرو باندې دا کلک دي دلته په بل سکرو باندې نه کلک نو دا داسي کولا وش د دې کولا وی دو سره د دې روټر ته کومي سچي تاویګي د دې سره کلک دا ون خلی او پایا چې دا هغه ودريږي بیا چې کل د دې نه تاسو خپل لري کې د پیډل نه نو دلتا دا سپرینګز دا دوانه ډیسک نو واپس دغه روټر نرا دی خو کی مطلب روټر واپس هزات شي چې دا دی خو را کمپریس شي د دې سپرینګ په جوابي نو دا پيستنز دلته پریشر کریت کی مطلب دغه فورس ورکرې شذرن طرف ته نو دا لیکوډ واپس دې طرف ته را شي ځکه چې دلته کم پریشر دی لا ورکرې شوه دی نو هغه پریشر پوځوبانی دال لیکر چې پدې کې کم موجود دی هغه واپس دلتراشي نو دا سلندر واپس ډکشي د دوباره استعمال لپاره د تیاری چې بیا پدې باندې زور ورکړ شي فورس دې لور کړ شي او دا د دې لا پریشر ورکړ شي مطلب پریشر کریټ شي هغه پریشر بیا دلته د دې ټیو پزریه باندې ترانس میټ کیږي دلته او دلته د پېسټن کولا ویږي او د دغه پوځوبانی د ډیسکونو د یو ساید بل ساید تا د روټر سره کلک ونخلي او روټر د تابیدونه من کوي نو په دې طریقه باندې بریک سیستم کار کوي ا د دې نه علاوه په ډاینا کې هم دا هایډرالیک سیستم د جیک هایډرالیک جیک لگے دلي چې دا په ذریعہ د ډاینینا چې مټیريال شګه وغيرها د حاغتي اړوله کیږي ا داینی یو سایدو چات شي او هغه ته شګا و غیره سچدي باجيري هغه ته خکته واړول شي نو د دغه لاندې هم یو هایډرالیک جیک سیستم لګیدلی چې دا غي په ذریات د داینی داس کومه حصہ کې چې شګا یا باجيري و غیره ارته هغه اوچته ولې شي دینه علاوه په ایکسکاویټر کې به تاسو ډېر پیپونه لیدلي دغه په ځریبه باندې هم هایډرالیک سیستم پدایو کې لګیدلې چې دا پیپونه په ځریبه باندې لیکوډ او پيستون تراسي او الټر دیاکم هیڅ چې خاورا یا ګټي وغیره راوچتي هغه هيڅه دا دغه فورس رسول کیږي د پریشر په وجوانی نو داس ډیر سيزونشتي 파ویکي د پاسکل پرنسپل استعمال کیږي پريشر د یو زینبل زيتہ ترانسمټ کیږي د یو فلوټ په ذريعه د یو ليكويد په ذريعه باندې د نن زمبن غټافې کو نن د فارا د پوره د ویډیو لازمان لايك کی چینل پښتو ټوټر سبسکرایب کی تانکس